बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तासु गोरे खैबर न्यूज़ और ज़यम नईमुल्ला यूसुफज़ई अड़ुम्बी सरलिकुना। पाकिस्तान के द कोरोना वायरस पर केसों के तेजी सरा इजाफा रवाना दा। 13 घंटों दौरान सलोर जरा योसल यो दिर्श ताज़ा केसों मखे तरागली दी चौसरा द मजमुई केसों शमेरा अतिया जरा सलोर सवा दिर्श पे तरसीदली दा। द कोरोना लवजिश पालस सवा अता अतिया कसान पहक रसीदली दी तरदे दमा द कोरोना ना मुतासरा दिर्श जरन सेवा मरीजान सेहतयाब शिवी दी। द कोरोना वायरस न पाकिस्तान सूबा सिंध और पंजाब ज्यादा मुतासर दा। सूबा सिंध के मजमुई की सुना अयो देर जरा नसेवादी, पंजाब के 9 जरा सलोर सवा नवी, बलूचिस्तान के सलोर जरा उव सवा सलवेख, गिलगित बल्चिस्तान के उव सवा अतिया और आज़ाद कश्मीर के 2 सवा सलोर अतिया की सुना मखी तरागली दी। खैबर पुख्तनख्वा के द कोरोना वायरस लवजे मजीद 10 कसान पाक रसीदली दी चवसरा दमलशिवी कसानों मजमूश मेरा 1500 रसीदली दा। सूबाई महकमा सेहत वाई दर्दे दमटोल सूबा के यौल जरा 300 की सुना रजिस्टर्ड शिवी दी। खैबर पुख्तनख्वा के द कोरोना वायरस न मुतासरा 3 जरा यौसल 50 मरीजान सेहतयाब शिवी दी। नौखारना द तहरीक इंसाफ मेंबर सूबाई असम्बली और साबिक वजीर मियाँ जमशेद काका खेल कोरोना वायरस पर वजह जुवन दुबाइलो अगर 13 सूरज राह से नारोगा वो 13 शपैल इस्लामाबाद पे प्राइवेट अस्पताल के सावर कड़े। बल्कवा लाहौर की द मुस्लिम लीग नून MPA शौकत चीमा हम द कोरोना लवजे पहक रसीदले दे। मुशीर इतलात खैबर पुख्तनख्वा अजमल वजीर वलीदी की द दुकान पर शमूल नूर कारोबारों औकातिकार के हफ्तावार द वेवरजे और रोजाना 2 घंटे नोर तोसी इकड़े शिविदा फार्मेसी मेडिकल स्टोर गपयो दुकानों और सप्लाई चेन बा सलीर सात को लाउबी। अजमल वजीर वाई द सूबाई फंडुनो लैब्स के दो मुतालिक रिपोर्ट गलत थे द सूबे लपारा द योसल 10 अरबा सालाना तरक्याती प्रोग्राम पर मत के दो वफाक न तरदे दमा 18 अरब रुपये मौसूल शिविदी द कबायली जिलो तरक्याती फंड के 9% बरखा खर्च शिविदा। वफाकी वजीर इतलात शिबली फराज वाई द कोरोना मखनवी लपारा दे बाज़ाब्ता अखलाक मुकम्मल अमल दरामद उकरेशी गिने हुकूमत पर लॉकडाउन कवलो मजबूर शी द कोरोना वायरस रवजी गरीब तबका ज्यादा मुतासर दा। वजीर इतलात वाई द मुलखान खात्मे लपारा मुफसरे लास पूरे करे दे कुमा माफिया ची मुल्की दौलत लुटले दे दहा खलको बा हिसाब कवलेशी। सूबा सिंध के दनन्ना पब्लिक ट्रांसपोर्ट कोलाउशो द कराची और हैदराबाद पर सड़कों योजलबिया बसुनो कोचुनो और नोर मुसाफिर गाड़ो पल सफर शुरू करे दे। वजीर ट्रांसपोर्ट सिंध अवैस शाह मुसाफिर गाड़ो मालिकानों और ड्राइवरानों तक खबरदारे वरकड़े कचरे हुकूमती सूपीस बांधे अमल दरामद वनकलेश हो नो सरकार मजबूरन ट्रांसपोर्ट दोबारा बंदोवलेशी। वजीर आजम इमरान खान द खुफिया इदारे ISI हेडक्वार्टर दौरा करे दा। पदे मौका आर्मी चीफ वजीर खारजा शाह महमूद और योशमेर नूर चारवा की मौजूद हो। वजीर आजम ता द मल्की और इलाकाई चैलेंजों पर शमूल द अमन बहाली लपारा पर इकदाम ब्रीफिंग वर्क शवे दे। वजीर आजम द ISI कुर्बानी और कोशिशों नस्तायली दी। द अपोजिशन लीडर मियां शहबाज शरीफ द जमानत दरख्वास्त मंजूर। लाहौर हाई कोर्ट बकसी बेंच शहबाज शरीफ ता द आमदन ज्यादा असासजात और मनी लॉन्ड्रिंग केस के द 15 का मशतको पर एवज जमानत वर्को द नैब और शहबाज शरीफ वकला मौके पर दोनों पस अदालत हुक्म वर्कड़े चे शहबाज शरीफ ते 2 जून पूरे गिरफ्तार नकरेशी। शहबाज शरीफ पेशे पर मौका लीगी कारकुनान हम गनशमेर के मौजूद हो। वज़ीर आज़म इमरान खान द पेट्रोल पर नरख के द कमी बावजूद द रोजाना इस्तेमाल चीजों कीमत न कमी दोनों टसखस्ते और वही दी द पेट्रोलियम मसनूआत कीमतों के द कमी दे उलस्ता फायदा रसोलशी। वज़ीर आज़म पर वाड़ा वज़राए आला और चीफ सेक्रेटरानो द गनमो द कीमतों निगरानी कवलो हम गद करे दे। फवाद चौधरी योजलबिया द पार्लियामान इजलास मुखालिफत करे वाई चीज़ अरकान पार्लियामान द बराह रास्त इजलास नपस कोरोना के अख्तशिवी पयवा हफ्ते के वायरस यो सूबाई वजीर पर शमूल सलोर अरकान असम्बली वजल दा से हाल के पकार दा चे वर्चुअल इजलास राव बललेशी। लसम जून पोरे बाद शल जरा पाकिस्तानियान मुल्क ता वापस रावस्तलेशी द मुशीर कौमी सलामती मोईद यूसुफ बयान वाई चेकम मुसाफिर मुल्क ता वापस राजी अगीबा द टेस्ट नपस कोर तले गलेशी दगा मुसाफिर बा पर ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम की शामिल भी
ټیسټ پازیټیو راتلو باندې به مسافرو ته د ځان آیسولیټ کولو هدایت ورکولی شي. سپریم کورټ د بی آر ټي منصوبې تحقیقاتو متعلق جاری شوي سټے آرډر کې نوره توسیع وکړه. حکم امتناعي کې توسیع نه پس اف آئی اے د منصوبې تحقیقات نه منع کړی شو. د کیس سماعت په موقع جسټس عمر عطا بندیال ویلي چې موږ به منصوبه کې د شفافیت معامله ګورو. داسې خو نه ده چې پښتونخوا حکومت په نامکمل منصوبې په ارباو روپۍ خرج کړي. د خیبر پښتونخوا مختلفو برخو کې تیز باران ورېدلی دی. پېښور، مردان، صوابۍ، چارسده او جنوبي ضلعو کې د پړق سره باران ورېدو په وجه د ګرمۍ زور مات شوی دی. بلخوا سوات بریکوټ کې سیلابي ریلې 3 تنه وړي دي چې پکې د 2 کسانو مړي موندلې شوي دي. د ملک په مختلفو برخو کې نن هم پېټرول نایاب. خلک د پېټرولو په تکل کې سرګردانه ګرځي. پېټرول پمپونو باندې د پېټرول دستیاب نه هي بینرې لګېدلې دي. پېټرول ارزانېدل د خلکو لپاره د فایدې په ځای الټا د مشکلاتو سبب جوړ شوی. امریکا کې د جارج فلایډ وژنې نه پس جاري احتجاجونه نور هم پراخه شوي دي. هوسټن کې په زرګاو خلکو مظاهره کړې ده. دغه احتجاج کې د وژل شوي فلایډ محققینو هم شرکت کړی دی. نیویارک او واشنگټن ډي سي کې د کرفیو باوجود خلک په سړکونو راوتلي دي. د سیافام شهریانو سره د امتیازي سلوک غندنه کړې ده. او کورونا وایرس له وجې ټوله دنیا کې 4 لکه او 15,000 نه سیوا کسان ناروغ دي. مختلف ملکونو کې وایرس له وجې 3,32,000 مریضان په حق رسیدلي دي. سپین کې پړومبي ځل 40 غنټو کې هیڅ یو تازه مرګ نه دی رپورټ شوی. ګاونډي ملک بھارت کې د مریضانو شمیره 2,07,000 ته رسیدلې ده. تیر 40 غنټو دوران کورونا مریضانو کې ریکارډ اضافه شوې ده. ملک کې نور 4,111 کیسونه رپورټ شوي دي چې ورسره د متاثره مریضانو شمیره 8,400 او 1 ته رسیدلې ده. نېشنل کمانډ اینډ اپریشن سنټر مطابق 13 ورځ دوران 8 نور کسان په حق رسیدلي دي چې ورسره د مړو شمیره 1,688 ته رسیدلې ده. نیشنل کمانډ اینڈ اپریشن سنټر د کورونا تازه ترین اپډیټس جاری کړي دي. NCOC مطابق 1,080 کیسونه او 1520 مرګونو سره سند د ټولو نه زیاته متاثره صوبه ده. پنجاب کې د ټولو نه سیوا 1500 مرګونه شوي دي او 29,489 کسان متاثره شوي دي. بلوچستان کې تر دې دمه او وایرس نه 4,940 کسان متاثره او 940 مرګونه رپورټ شوي دي. اسلام آباد کې د متاثرینو شمیره 3,188 او مرګونو تعداد 4 دی. ګلګت بلتستان کې 909 کیسونه مخې ته راغلي دي او 12 مریضانو ساه ورکړې ده. آزاد کشمیر کې 9 کسان مړه او 244 متاثر شوي دي. نیشنل کمانډ اینډ اپریشن سنټر تصدیق کړی دی چې تر اوسه پورې 28,909 مریضان صحتیاب شوي دي او د ټیسټونو شمیره تقریبا 6 لکه ته رسیدلې ده. د خیبر پښتونخوا محکمه صحت د ریپورت مطابق د کورونا وایرس له وجې په صوبه کې د 13 غنټو دوران 10 کسان په حق رسیدلي دي. صوبه کې نور 416 کیسونه مثبت راغلي دي. د خیبر پښتونخوا صحت محکمې د کورونا وایرس په اړه د 13 غنټو ریپورت جاری کړی دی. د ریپورت مطابق نن په صوبه کې د کورونا وبا له وجې 10 کسان په حق رسیدلي دي چې پکې د ټولو نه زیات مرګونه په پېښور کې شوي دي چې شمیره یې 6 ده. نوخار کې 2، خیبر او ایبټ آباد کې یو تن په حق رسیدلي دي. د ریپورت مطابق د نورو 10 کسانو د مړینې سره صوبه کې د مړه شوي کسانو شمیره 499 ته ورسېده. د ریپورت مطابق 13 غنټو دوران په ټوله صوبه کې د کورونا وایرس نور 416 کیسونه مثبت ریپورټ شوي دي چې ورسره د پازیټیو کیسونو شمیره 11,383 ته رسیدلې ده. د محکمه صحت په ریپورټ کې یو حوصله افزا خبره دا هم ده چې صوبه کې 13 غنټو دوران 15 کسان صحتیاب شوي دي چې ورسره په مجموعي ډول 3,150 مریضان د کورونا وایرس نه صحتیاب شوي دي. د ملک 2 نور پارلیمنټریانز د کورونا وبا ښکار شوي دي. خیبر پښتونخوا اسمبلی کې د PTI MP میا جمشید الدین کاکا خیل او د پنجاب اسمبلی مسلم لیگ نون سره تعلق لرونکي شوکت چیما د کورونا وایرس له وجې په حق رسي. میا جمشید الدین کاکا خیل د 13 هفتو راهیسې بیمار و او شوکت چیما د اختر ورځ راهیسې په وینټیلیټر و.
د کورونا پرنز اخته د خیبر پختونخوا صوبایي اسمبلی غړي میا جمشید الدین کاکا خیل د سرخار اسلام آباد په یو نجی هسپتال کې زیر علاج وو او د 13 ورځو راهیسې په وینټیلیټر وو. خدای بخله میا جمشید الدین کاکا خیل 13 الیکشن کې د نوخار نه منتخب شوی وو او هم د پی ټی آی 13 حکومت کې د ایکسایز اینڈ ټیکسیشن وزیر وو. بلخوا پنجاب کې د پاکستان مسلم لیگ نون ایم پی ای شوکت منظور چیما د کورونا وایرس له وجې په حق رسیدلی دی. خدای بخله شوکت چیما ته سمو د وړاندې د کورونا تشخیص شوی وو او د څه وخت لپاره په وینټیلیټر هم وو. وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان، سپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر او صوبائی وزیر شوکت یوسفزئی د ایم پی آی جمشید الدین کاکا خیل په مرګ د افسوس اظهار کړی دی او د هغه درجاتو بلندۍ لپاره یې دعاګانې کړي دي. درې واړو مشرانو د پسماندګانو سره غمرازي هم ښکاره کړې ده. بلخوا د صوابۍ سره تعلق لرونکي د خیبر پختونخوا اسمبلی زنانه غړي زینت بیبي کورونا ټیسټ هم مثبت راغلی دی. زینت بیبي تعلق د پی ټی آی سره دی، هغوی په خپل کور کې ځان قرنطینه کړی دی. وفاقی وزیر اطلاعات شبلی فراز د کورونا وایرس لوجې د مسلم لیگ نون، تحریک انصاف او پیپلز پارټۍ صوبایي اسمبلی غړو په مرګ خفګان ظاهر کړی دی او ویلي دي که چېرې ولس د حکومتي ایس او پیز باندې عمل نه کوي نو بیا به مجبوره شو چې لاک ډاؤن کې سختی وکړو. इनकी वफात पे हमें दिली अफसोस है और हम उनके ख़ानदानों तक अपना हुकूमत की तरफ से, प्राइम मिनिस्टर की तरफ से हम उनकी फैमिलीज़ के साथ इज़हार यकजहती करना चाहते हैं. देखें, जो कोरोना का जो क्राइसिस है, कि जो वबा है, हमने ये देखा है कि इन दिनों में उसकी शिद्दत में इजाफ़ा हुआ है. हमारी हुकूमत ने रोज़ अव्वल से इस बारे में बहुत ही क्लियर थी कि हमने उस तबके का ख्याल रखना है, उस सेगमेंट ऑफ सोसाइटी का ख्याल रखना है जिसके बारे में कभी भी हुकूमती लेवल पे आवाज़ नहीं उठाई गई थी. और ये वो तबका है जो कि माशी तौर पे कमज़ोर तबका है. और जो भी हुकूमत की, प्राइम मिनिस्टर इमरान ख़ान की जो भी हिकमत अमली थी, उसका जो महवर होता था वो यही होता था, हमें कारोबार को शुरू करना होगा. कारोबार के लिए एक मरहलावार ओपनिंग हुई और हमने लॉकडाउन को नरम किया, जिसकी वजह से मईशत का पहिया कुछ चलने लगा. अब जाहिर है कि मईशत जिस तरह के हमें विरासत में मिली थी उसको हम बिल्कुल ही एक स्टेबलाइज करने के प्रोसेस से आगे निकल चुके थे कि इस वबा ने आ लिया. अब जो सिचुएशन थी वो ये थी कि हम किस तरह से कारोबार को खोलें. उसका जो दूसरा तरीका था वो था, उसकी जो कंडीशन थी वो यही थी कि उसके लिए कोई एक ज़ाब्ता अखलाक बनाया गया जिसको हम SOPs भी कहते हैं. उसका मकसद यही था कि दोनों चीज़ें चलती रहें, कि जानों का तहफ़्फ़ुज़ भी हो और साथ साथ में मईशत भी चले. लेकिन हमने देखा और आप सब ने देखा कि जो SOPs थे या जो ज़ाब्ता अखलाक था उसको बिल्कुल फॉलो नहीं किया गया, अक्सरियत ने फॉलो नहीं किया. लेकिन अब हुकूमत, जाहिर है कि जिस तरह हमने कहा कि हम रोज़मर्रा की बुनियाद पे, और हमने जो इसका जो एनालिसिस किया हुआ था और जो हमारी हिकमत अमली थी, अल्लाह ताला के फजल से उससे बहुत कम लोग, वफ़ात भी उनकी कम हुई, कम लोगों की हुई, और जो मुतासिर हुए वो भी कम हुए. हमारे तखमीने से अभी भी बहुत कम हैं, क्योंकि हम इसको बड़े ऑर्गेनाइज और बड़े प्लान तरीके से इसको हम देख रहे हैं. तो मेरी ये आप आवाम से अपील है कि अभी भी वक्त है कि वो बड़े स्ट्रिक्ट तरीके से इस ज़ाब्ते अखलाक पे तवज्जो दें, इस पे अमल करें, वरना हुकूमत मजबूर हो जाएगी कि इस लॉकडाउन को फिर सख्त करे. कराची کې ډاکټرانو خبري غونډې ته ویلي دي چې د کورونا کیسونو کې مسلسل زیاتوالی روان دی، کوم چې د تشویش خبره ده. حکومت له پکار ده چې په فوري توګه هیلث ایمرجنسي نافذ کړي. تفصیلات تر مخه کراچي پریس کلب کې خبري غونډې په وخت د پاکستان اسلامیک میډیکل اسوسییشن او ینګ ډاکټرز اسوسییشن سره د میډیکل مختلف تنظیمونو په مشترکه توګه خبري غونډه کړې ده چې پکې ډاکټرانو ویلي دي چې په هیواد کې د کورونا وایرس کیسونه مسلسل په زیاتوالي کې دي، کوم چې په یقیني توګه
د تشویش خبره ده. هغوی ویلي دي چې کرونا مرض له وجې مړو کې هم د تشویشناکه اضافه شوې ده. خبري غونډې په وخت ډاکټرانو ویلي دي چې د اختر نه وروسته په متاثره کسانو کې اضافه شوې ده. هغوی ویل چې مریضانو 34% خو صرف د کراچۍ ښار سره دي. ډاکټرانو ویلي دي چې کاروبار پرانستل او نور اسانۍ جوړول د کرونا مریضانو کې د اضافې سبب جوړ شوی دی. ډاکټرانو د حکومت نه مطالبه کړې ده چې فوري توګه د هیلث ایمرجنسي نافذ کړی شي. 15 ورځې کاروبار خلاص او 2 ورځې به بند وي. میډیکل سټورز او خوراک څښاک دکانونه به ټول هفته کولاو وي. احتیاط ضروری دی. په بهر ملکونو کې راګیر پاکستانیانو د واپسۍ لپاره کوششونه جاری دي. وزیر اعلی محمود خان او مراد سعید دواړه د پاکستانیانو واپسۍ کې خصوصي دلچسپي اخیستې ده. اپوزیشن دروغ وایي چې صوبایي حکومت نه فنډز لیپس شوي دي. SOPs पे अमल दरामद होगा तो वो जो है आगे हम मज़ीद नरमियाँ करेंगे, लेकिन अगर SOPs पे अमल दरामद नहीं होगा तो ये क्रिस्टल क्लियर बात है कि फिर हम उस जगह पे जहाँ पे SOPs के वायलेशन होगी वहाँ पे हम एक्शन लेंगे, वहाँ पे उसी वक्त उस कारोबार को हम बंद करेंगे. ये जो हमारा बजट है, मैंने देखा कि अपोजिशन के लोगों ने ये कहा था कि जी 71% लैप्स हो गया, तो ये बिल्कुल जो है वो था, इसको क्लियर करना बड़ा ज़रूरी था. तो ये जो लैप्स की बात है ये बिल्कुल गलत है. जो हमारे ओवरसीज़ है, जो UAE स्टेट्स में है, गल्फ़ स्टेट में है और सऊदी अरब में जो है, जिस तरह हमारे चीफ मिनिस्टर साहब ने पर्सनली इसको ख़ुद वो मॉनिटर कर रहे हैं. इंशाअल्लाह ताला मैं खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, हमने तमाम इंतज़ामात उस हवाले से मुकम्मल किए हुए हैं और जो डेड बॉडीज़ हैं हमारे उसमें उसके लिए भी जाज वो भी आ गए हैं, आ रहे हैं. कल वज़ीर आला साहब ने भी अपने प्रेस टॉक में कहा है, वज़ीर आला साहब ने ख़ुद वज़ीर आज़म से बात की है. इसमें हमारे वफाकी वज़ीर मुराद सईद साहब का मैं ज़िक्र ज़रूर करूँगा, उसका भी बड़ा इम्पोर्टेंट रोल रहा है कि इस हवाले से तो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत अपने जितने भी हमारे वो है भाई हैं जो ओवरसीज़ हैं, जो मेहनत मजदूरी करते हैं, उसको इंशाअल्लाह ताला हम अपने मुल्क लेकर आएंगे. वफाकी वजीर फवाद चौधरी द अरकान पार्लियामेंट कोरोना के मुबतला के दो लवजे पार्लियामान इजलास गैर ज़रूरी गर्जवले दे और वाई चे पार्लियामेंट सेशन नपस गणशमेर अरकान द कोरोना ख़कार शुवी दी. फवाद चौधरी द अरकान पार्लियामेंट कोरोना के मुबतला के दो मुतालिक बयान जारी करे दे. वही दी चे यवा हफ्ता के कोरोना वायरस लवजे यो सूबाई वजीर पर शमूल सलोर द इसम्बली अराकीन पर हक रसीदली दी और अतलस द ज्वंद लपारा जदोजहद कवी. फवाद चौधरी द अरकान पार्लियामेंट कोरोना के मुबतला के दो वजह द पार्लियामेंट इजलास गर्जवले दे. वही दी कि द पार्लियामेंट बराह रास्त इजलास नताइज मख तरातल शुरू शुवी दी. इजलास नपस गणशमेर अरकान द कोरोना ख़कार शुवी दी. वफाकी वजीर फवाद चौधरी मशवरा वर्कड़ी दा कि मूंग ता द एहतियात नदी प्रेखौदल पकार और द पार्लियामान बराह रास्त इजलास पजे वर्चुअल इजलास राबलल पकार दी. द कामी सलामती लपारा द वज़ीर आज़म मुशीर डॉक्टर मोईद यूसुफ बाहर मुल्कुन रातुन की पाकिस्तानियानु लपारा द नवी पॉलिसी ऐलान करे दे और वैली दी कि रवाना हफ्ता के बा शल जरा नूर पाकिस्तानियान मुल्क ता वापस रावस्तले शी. डॉक्टर मोईद यूसुफ लखवा जारी शुवी बयान की वेली शुवी दी कि वज़ीर आज़म इमरान खान पर हिदायत बाहर मुल्कुन रातुन की पाकिस्तानियानु शुमेरा के इजाफा रवाना दा. बयान तरमखा लसम जून पोरेबा शल जरा पाकिस्तानी मुसाफर वतन ता वापस रावस्तले शी और एयरपोर्टनो द मुसाफरों द टेस्टनो अमल की हम तेजी रावस्तली शुवी दा. बयान की ज़्यादा तकली शुवी दा कि द कुमो मुसाफरों टेस्टना वाखस्तले शी हगुई द टेस्टनो रिजल्ट रातलो पोरे खपलो कोरून ततले शी वली दुई बा प कोरूनो के जानूना करंटीन कवी. प्राइवेट स्कूलों और सिंध हुकूमत तरमियानजा द स्कूलों प्रानस्तलो मसला संगीन शुवी दा. प्राइवेट स्कूलों द एहतजाज दमकी हम वर्कड़े दा. दन अहमदजादा रिपोर्ट. लॉकडाउन की नरमी ताजरानो मुसलसल मुतालिबो रुस्तु कारोबार प्रानस्तलो ट्रांसपोर्टरानो ता इजाज़ा वर्कवलो और पर लॉकडाउन की नरमी रुस्तु सिंध हुकूमत और प्राइवेट स्कूलों तरमंजा द स्कूलों प्रानस्तलो मसला हम संगीन शुवी दा.
سین حکومت وینا ده چې سکولونو پرانستلو اجازه نشو ورکولې. په دې اړه د صوبې تعلیم وزیر سید غنی په سرپرستۍ کې د تعلیم محکمې سټیرینګ کمیټې خصوصي غونډه هم شوې چې پکې دا فیصله کړې شوې ده چې سرکاري او شخصي سکولونو کې تدریسي عمل شروع کول په صوبه کې د کرونا وایرس د حالاتو د کتو وروسته به کولی شي. غونډه کې دا فیصله شوې کچري سکولونه طالب علمانو په اړه تعلیم شروع کول غواړي نو بیا به آنلاین سلسله شروع کوي چې پکې سکولونو ته صرف سټاف او استادان راتلی شي کوم بچي د SOPs خیال هم ساتي. بلخوا سین پرایویټ سکول منیجمنت اسوسییشن هم مسلسل غونډې روانې ساتلې دي او د دې خبرې وینا هم کوي چې د 15 جون نه به سکولونه پرانستلی شي. ذرایعو تر مخه په دې اړه پرایویټ سکول اسوسییشن د 10 جون د احتجاجونو سلسله پیل کولو اراده هم کړې او په دې اړه د کراچۍ پرایویټ سکولونو احتجاج کول او سکولونو پرانستلو په اړه کراچۍ کې پرایویټ سکولونه ټول په یو پیچ شوي دي. د سکولونو مالکانو وینا ده چې مزید سکولونه بند نشو ساتلی ځکه چې د کرایګانو او د سټاف تنخواګانو لویه مسله سکولونو ته پیښه شوې ده. کتل به غواړي چې سین حکومت د پرایویټ سکولونو د احتجاج تر کومه منع ساتلی شي او یا دا چې پرایویټ سکولونه به د حکومت منع کولو باوجود سکولونه پرانځي او کنه. نعمت زاده، خیبر نیوز، کراچۍ. د کرونا وایرس لوجې مسلسل لاک ډاون د سواد سیلګرۍ صنعت ته ډیر نقصان رسولی دی او په تیرو 3 میاشتو کې یې 1.5 ارب نه سیوا زیان شوی دی. د سواد په شمول ټوله صوبه کې 25 لکه سیلګري د سیل نه هم محرومه شوي دي. د سواد نه د سعید الرحمان رپورټ. هر کال ضلع سواد ته سیاحتي مقامات ته په لکونو سیلانیان تک کوي کوم سره چې د زرګونو خلکو کاروبار وابسته دی او بیا د مدین بحرین کالام سیمې 13% آبادی د ژوند دارومدار د سیلګرۍ صنعت سره تړلی ولې د کرونا وبا له وجې مسلسل لاک ډاون له امله د مقامي خلکو په شمول هوټل انډسټري او سیلګرۍ صنعت ته هم لوی زیان رسېدلی دی. د سواد هوټل اسوسییشن صدر حاجي زید خان د وینا مطابق سکال سواد ته 10 لکه سیلانیانو راتګ متوقع و کوم سره چې نه صرف هوټل انډسټري بلکې ریسټورنټ لاسي ګاډۍ والا ټرانسپورټ اټو میکینیک په شمول نور په زرګونو خلکو روزګار تړلی و. د اندازې مطابق سواد کې د هوټل انډسټري او سیاحت د شعبې سره تعلق لرونکي 50,000 خلک نیغ په نیغه متاثره شوي دي. سواد کې د 800 نه سیوا هوټل دي او د هر هوټل اوسطن 9 لک روپۍ د میاشتې اخراجات دي. دغه رنګ د وړوکي اختر په 3 ورځو کې د سواد هوټل انډسټري د 50 کروړه او 3 میاشتو کې د 1.5 ارب روپو نقصان کړی دی. په تیرو 3 میاشتو کې د لاک ډاون د وجې نه چې اول نه هم هوټل بند کړی شوی تر اوسه پورې په 3 میاشتو کې 3,000 روپۍ دا د سواد د معیشت ته او د هوټل د انډسټري ته نقصان رسېدلی او دغه شان صرف د اختر د ورځو چې څومره بندیز راغلی دی په هغې کې خلک بند شوي دي یا میلمانه سواد ته نه دي راپرېښودل شي نو د هغې نه د سواد معیشت ته د 50 کروړو روپو نه زیات نقصان رسېدلی دی. صوبایي حکومت کال 2020 د سیلګرۍ کال ګرځولی و ولې د یوې اندازې مطابق د کرونا وبا له وجې په خیبر پښتونخوا کې سیاحتي مقامات بندېدو له امله 25 لکه سیلګري د سیل نه محرومه پاتې شوي دي. سعید الرحمان، خیبر نیوز، بنګوره، سواد. پیښور کې چیمبر اف کامرس او تاجرانو تنظیمونو د حکومت نه غوښتنه کړې ده چې لاک ډاون دې په مکمله توګه ختم کړي او ټول کاروبارونه دې کولاو کړی شي ولې چې د تیرو 3 میاشتو نه ځایي تاجرانو ته ډیر نقصان شوی دی. د رشید افاق رپورټ. پیښور کې په لاک ډاون کې نرمي ورکړې شوې ده ولې بیا هم د خیبر پښتونخوا چیمبر اف کامرس او د تاجرانو تنظیمونو لاک ډاون مسترد کړی دی او غوښتنه یې کړې ده چې لاک ډاون دې 15 ورځې نه بلکې په مکمله توګه ختم کړی شي. د حوالې سره په خیبر پښتونخوا چیمبر اف کامرس کې یوه لویه دستوره جوړه کړې شوې وه چې مشري یې د خیبر پښتونخوا چیمبر اف کامرس صدر مقصود انور او د تاجرانو د تنظیم صدر ملک ماهر الهي کوله. غونډې ته د وینا پر مهال د چیمبر صدر وویل چې لاک ډاون د کرونا حل نه دی بلکہ لاک ڈاؤن د تاجرانو د معاشی قتل برابر دی. حکومت د جوش په ځای د ہوش فیصلے کوي. شروع میں تو یہ نہ سمجھ ہونے کی وجہ سے لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا گیا. چائنا میں بھی کیا گیا, امریکہ میں بھی کیا, بڑے ملکوں میں بھی کیا, ہندوستان میں بھی کیا گیا, یہاں بھی کیا گیا. تو ٹھیک ہے, اس وقت تک چونکہ ریسرچ نہیں تھی, معلومات نہیں تھی, تو لاک ڈاؤن کو اس کا حل سمجھا گیا. لیکن وقت کے ساتھ ساتھ اندازہ یہ ہوا کہ یہ لاک ڈاؤن جو ہے نا اس کا حل نہیں ہے. جو گورنمنٹ کے ملازمین ہیں ان کو تو پوری تنخواہیں گھر بیٹھ کے مل رہی ہیں
उनको तो कोई नुकसान नहीं है। नुकसान किस तरह है? नुकसान हमारे बंदों को है जो बिज़नेस करते हैं, जो इंडस्ट्री चला रहे हैं। د تاجرانو د تنظیم صدر زیاته کړه چې لاک ډاون د پولیسو او ځیلي انتظامیې لپاره یو ګټور کاروبار جوړ شوی دی. تاجران په ملکی معیشت کې بنیادی رول لوبوي، ولې دلته د لاک ډاون د لارې روزانه تذلیل روان دی. हमारा मुतालबा ये है कि सफ़ेद पोश तबका, जिसको मैं अपनी दुकान में, अपनी ज़ुबान में छोटा दुकानदार कहता हूँ, उसके लिए विदाउट इंटरेस्ट एक लोन का ऐलान किया जाए, ताकि उसने जो नुकसानात किए हैं लॉकडाउन में और अभी आगे भी करेगा, इस तरह से उसके नुकसानात भी पूरे होंगे और कारोबार का पहिया भी चलेगा और हुकूमत के ऊपर कोई जोर भी नहीं आएगा. په دستوره کې نه صرف د لاک ډاون په هکله خبرې اترې وشوې، بلکې حکومت ته ډېر ګټور تجاویز هم وړاندې کړې شول. د کیمرامین وقار احمد سره رشید افاق.